گرانو کتونکو اوریدونکو السلام علیکم ستاسو په درون خدمت کې زه دلاور خاموش تاسو ته حاضر یم وړاندې کوم تاسو ته د مینې او خلوص ډک سلامونه مونږ د صاحب جان امیر په مرسته نن په باړه کې د ماسل خان انګار په حجره کې د یوې امن مشاعرې تابعیا کړې ده دا مشاعره امن غږ پښتونخوا جوړه کړې ده امن ټی وی د پېښور د سټوډیو نه د پښتون ثقافت ادب او معاشرتي ژوند سره تړلې هلې ځلې د انټرنیټ په وسیله نړۍ او د میډیا د استعمال لپاره پیش کوي مونږ سره په دې مشاعره کې د ښاغلو شاعرانو برخه اخیستې ده ښاغلی ماسل خان انګار ښاغلی کندهار افریدی ښاغلی حاضر افریدی ښاغلی عبدالحلیم حلیم ښاغلی اکبر ملنګ ښاغلی لایق افریدی ښاغلی شاهد سحر ښاغلی منتشا جنون ښاغلی سید محمد تسلیم ښاغلی ګلولی محسن ښاغلی سیف الله سیف ښاغلی امین سپرلی زه د دې غونډې باقاعده آغاز د ښاغلی رحمت شاه سایل د دې دوو شعرونو نه کوم ورک دې شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی امن یو مسلک دی ما په کلک ایمان راوړی دی او چا چې د امن بیرغونه جګ نیولی دي پټ پټ دغه ټولو په ټوپک ایمان راوړی دی د روایتو تر مخه به اول زه تاسو ته خپل نظم چې عنوان یې دی خدای دامن پرښتې راولي وړاندې کوم نظم دی چې شر او فساد شو په دنیا کې بدامنی جوړه شوه شر او فساد شو په دنیا کې بدامنی جوړه شوه خدای دامن پرښتې راولي ستا د بنده چې ستا په ځمکه خدایي جوړه شوه خدای دامن پرښتې راولي د روایت نه بغاوت هر یو انسان کړی دی د روایت نه بغاوت هر یو انسان کړی دی د محبت نه بغاوت هر یو انسان کړی دی انسانیت نه بغاوت هر یو انسان کړی دی کلی په کلی کور په کور چې دشمنی جوړه شوه خدای دامن پرښتې راولي بل بند دی چې کوم انسان تا خلیفه کړو مقرر په ځمکه چې کوم انسان تا خلیفه کړو مقرر په ځمکه هغه انسان دلته جوړ کړی دی نن شر په ځمکه تو یوی ویني د یو بل خو دوی اکثر په ځمکه معاشر ماحول شو هر طرف ته ځانځاني جوړه شوه خدای دامن پرښتې راولي بل بند دی چې ټول مظلومان لکه میږي د خپو د لاندې یې کړه ټول مظلومان لکه میږي د خپو د لاندې یې کړه زاړه ځوانان لکه میږي د خپو د لاندې یې کړه او ډېر غریبان لکه میږي د خپو د لاندې یې کړه نن په بېوسو د ظالم حکمراني جوړه شوه خدای دامن پرښتې راولي اخیری بند دی چې بارود را جمع کړه هر چا دلته دامن په نوم بارود را جمع کړه هر چا دلته دامن په نوم تالا والا یې کړه دنیا دلته دامن په نوم پیکه د ژوند شوله ښکلا دلته دامن په نوم ما دلاور خاموش ته اور نن زندگی جوړه شوه خدای دامن پرښتې راولي هجر کې دې بے اور سوځېږمه هجر کې دې بے اور سوځېږمه او راشه کې نمرم نه پاتې کېږم او ځکه مې رنگ زیر لکه زعفران شولو شپه ورځ په تا پسې جړېږمه ښاغلي امین سپرلي ته خواست دی چې خپل کلام په مونږ باندې ونمانځي د غزل نه مخکې یو څو شعر دي مونږ امن غواړو خدایه امن غواړو مونږ امن غواړو خدایه امن غواړو تا لره ژاړو خدایه امن غواړو او د دې وحشي حالاتو ځینې د دې وحشي حالاتو ځینې و ځانونه نغاړو خدایه امن غواړو د دې وحشي حالاتو ځینې و ځانونه نغاړو خدایه امن غواړو او مونږ له شر ځینې امان غواړو مونږ له شر ځینې امان غواړو په امن ویاړو خدایه امن غواړو یو غزل مکتره
چې دا پښتون قوم جړیږي ولې او دا بېګنا هسې دردیږي ولې. یو غریبی دی ځورولي په ژوند، بل پرې غمونه راوریږي ولې. او هر خواته ظلم او ستم شروع دی، هر خواته ظلم او ستم شروع دی، او د پښتنو وینې تویږي ولې. ننګ یې چې هر وخت په پښتو کړی دی، ننګ یې چې هر وخت په پښتو کړی دی، او ګران پښتانه آخر کړیږي ولې. ماله افسوس راځي په دې سپرلیا، ماله افسوس راځي په دې سپرلیا، او چې ارمانونه مو قتلیږي ولې. ښاغلی امین سپرلی جانانه، مه کوه بدله ژبه، هسې نه هېره دي چې خپله ژبه، او وعده چې سرته رسولی نه شي چا سره مه کوه هېڅکله ژبه. زه سیف الله صاحب ته خاص کوم بل کلام ته. غزل نه مخکې یو څو شعر دي. هله به راشي یمن چې ښه ویړیا شي یمن، هله به راشي یمن چې ښه ویړیا شي یمن. شي دا وطن به جنت، شي دا وطن به جنت چې په هر خوا شي یمن. او سپرلیا راشه د ساز، سپرلیا راشه د ساز چې په نڅا شي یمن. او هسې په خوله باندې نه، هسې په خوله باندې نه چې په رښتیا شي یمن. غزل دی چې د قتل شي ارمان نو بیا به څه کې، چې د قتل شي ارمان نو بیا به څه کې، او راټول زړه چې دي شوران نو بیا به څه کې. او د ښایست مثال د باغ دی غرور مکړه، د ښایست مثال د باغ دی غرور مکړه، او که پیرا شي خړ خزان نو بیا به څه کړې. او ټول غمونه به دې هېر شي مسافره، ټول غمونه به دې هېر شي مسافره، خو که یاد دې شي جانان نو بیا به څه کې. ټول غمونه به دې هېر شي مسافره، خو که یاد دې شي جانان نو بیا به څه کې. اخیری شعر یې شعر شي، دیدن به د نصیب د جانان سیپا، شي دیدن به د نصیب د جانان سیپا، او چړانده دي چشمان نو بیا به څه کې. بله سیف الله صاحب، ظلم کړو په یو بل دواړه رونه یو، ظلم کړو په یو بل دواړه رونه یو. ته په ما ودان، زه په تا ودان یم، کله به یو بل ته مونږ رور وایو، کله به یو بل ته مونږ رور وایو. ډېر د دې خبرې په ارمان یم. ښاغلی ګلولی محسن صاحب ته خواست دی چې مونږ سره خپل کلام شریک کړي. مننه. درې شعرونه دي وای چې ډېر راباندې ګران وي چې امن د چا خوښ وي، ډېر راباندې ګران وي چې امن د چا خوښ وي، او ښه هغه انسان وي چې امن د چا خوښ وي. ډېر راباندې ګران وي چې امن د چا خوښ وي، او ښه هغه انسان وي چې امن د چا خوښ وي. او زه ورسره ځم، زه یې ملګری یم، زه ورسره ځم، زه یې ملګری یم. سر مې ته قربان وي چې امن د چا خوښ وي. او نفرتونه چې شیندي دوستان مې نه دي، نفرتونه چې شیندي دوستان مې نه دي، هم هغه زما دوستان دي چې امن د چا خوښ وي. اوس یو څلور شعرونه دي وای چې د خپلو نه پردی وی ډېر به ښه وی، چې د خپلو نه پردی وی ډېر به ښه وی. راسره چې ته یو ځای وی ډېر به ښه وی، او ګرځېدلی سر ببر سیرې ګریوانه، ګرځېدلی سر ببر سیرې ګریوانه. چې روغ نه وی لیونی وی ډېر به ښه وی. او پس کروټو ټسېدلی داستا مخ ته، پس کروټو ټسېدلی داستا مخ ته. سوځېدلی سپېلنی وی ډېر به ښه وی. او د محسن ارمان به وکړې پسته مرګه، د محسن ارمان به وکړې پسته مرګه. بیا به وایې چې ژوندی وی ډېر به ښه وی. دا وو ښاغلی ګلولی محسن صاحب. جانانه ته په خپل حسن، جانانه ته په خپل حسن مغرور چې داسې یې، جانانه ته په خپل حسن مغرور چې داسې یې. خطا لره چې ښایي کړه غرور چې داسې یې. او دا زه چې کړم وفا، او ته جفا کوې ګل مخیه. دا زه چې کړم جفا، دا زه چې کړم وفا، او ته جفا کوې ګل مخیه. په زړه داسې، په زړه درپسې زه کیم
ناسور چې داسې ښاغلي سید محمد تسلیم ته خواس دی چې مونږ سره خپل کلام کړي. بدامنی جوړه ده، غوغا ده، اخیر څه به کېږي؟ او هر ځای کې ویر دی، هم جړه ده، اخیر څه به کېږي؟ ته چې زمانه لری تختې، زه له تانه لرې راسره مل، دغه سودا ده، اخیر څه به کېږي؟ ته چې زمانه لری تختې، زه له تانه لرې راسره مل، دغه سودا ده، اخیر څه به کېږي؟ ټوله نړۍ را پورې خاندي، مونږ وجنو سره ټوله نړۍ را پورې خاندي، مونږ وجنو سره او چاره تکړې بد دوا ده، اخیر څه به کېږي؟ شیر دی وی قرار به څه چاته حاصل شي، او قرار چرته رې، او قرار چرته رې، او ډکه د غمه د دنیا ده، اخیر څه به کېږي؟ ډېرې مودې نه رجوي مې د سپرلي د ښایست ګلونه، رجوي مې د ښایست ګلونه او د خزانونو پرې تالا ده، اخیر څه به کېږي؟ شیر دی وی د وخت ظالمو د مظلومو وینې توی کړلې، د مظلومو وینې توی کړلې، او په مظلومانو کربلا ده، اخیر څه به کېږي؟ اخیری مکته وی پل دی په پل دمه تسلیمه، خدایو مې واوره ستا په رضا خو مې رضا ده، اخیر څه به کېږي؟ پل دی په پل دمه تسلیمه، خدایو مې واوره ستا په رضا خو مې رضا ده، اخیر څه به کېږي؟ دا او ښاغلی سید محمد تسلیم صاحب، د غرور نشه د یاره وځي ورو ورو، د غرور نشه د یاره وځي ورو ورو، لکه درد چې د پرهاره وځي ورو ورو، او پېښوره زړه دې چوي، پېښوره زړه دې چوي که پسې نه چوي، پېښوره زړه دې چوي که پسې نه چوي، مهاجر چې د ښاره وځي ورو ورو. ډېر ښه. اوس موږ ښاغلي منتشا دینو صاحب ته خواست کوو چې موږ سره خپل کلام. امن ښکلا، امن ښایست، امن جامه ده د ژوند، امن ښکلا، امن ښایست، امن جامه ده د ژوند، امن کې پټه یوه ستره فلسفه ده د ژوند. ډېر ښه. او امن مذهب، امن ایمان، او امن دین جنونه، امن مذهب، امن ایمان، او امن دین جنونه، امن تقوا، امن سپېڅلې عقیده ده د ژوند. ډېر ښه، ډېر ښه. نظم دی په ترانم کې. زمونږ د سپین غر د سترګو توره پېښوره، دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره؟ زمونږ د سپین غر د سترګو توره پېښوره، دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره؟ دا چا دې مازدیګر په وینو رنګ کړو غم ځپلیا، دا چا دې ځان د ځان غوندې بدرنګ کړو غم ځپلیا؟ کړه چا دې د ښکلا ناوې سر توره پېښوره، دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره؟ زمونږ د سپین غر د سترګو توره پېښوره، دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره؟ سپرلی دې د ښکلا د رنګینو نه الهام اخلي، ګلان دې د فضا د خوشبویو نه الهام اخلي، ګلان دې د فضا د خوشبویو نه الهام اخلي، د درست پښتونخوا په تا سمسوره پېښوره، دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره؟ زمونږ د سپین غر د سترګو توره پېښوره، دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره؟ دا چا د داسې سترې خاموشۍ سره آشنا کړې، دا چا د داسې بدې بې وسۍ سره آشنا کړې؟ دا چا د داسې سترې خاموشۍ سره آشنا کړې، دا چا د داسې بدې بې وسۍ سره آشنا کړې؟ دا چا وستلې د شور ماشوره پېښوره، دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره؟ یا زمونږ د سپین غر د سترګو توره پېښوره، دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره؟
کړو ځان باندې سنابوت خو جنون وایي تا بشته کړو ستا شان او ستا تاریخ ته به جهان په تماشا کړو ستا شان او ستا تاریخ ته به جهان په تماشا کړو د لر او بر پښتون د امن کوره پېښوره دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره د لر او بر پښتون د امن کوره پېښوره دا څوک دې غورځوي د زړه له زوره پېښوره پکې ښکاري پارخوا لمبې لمبې او لویه خدایه شوه فضا لمبې لمبې او د ګودر چینار ته جوړه خطره شوه د ګودر چینار ته جوړه خطره شوه جانان راوړو جانان راوړو شالو بیا لمبې لمبې اوس ښاغلي شاعر سهار ته خواست دی غزل نه مخکې یوه کتاب ته وړاندې کوم خپل دې کپر دې دې ورته بد وایي خپل دې کپر دې دې ورته بد وایي څومره د بننګا د ټوپک جبه سوچې د قلم په توره پرې نشي سوچې د قلم په توره پرې نشي نه اوړي له جنګه د ټوپک جبه اوس د یو غزل دی سپرلې چې راشي وطن ګل شي بیا به مینه کوو سپرلې چې راشي وطن ګل شي بیا به مینه کوو حالات کله غوندې بدل شي بیا به مینا کوو زما د مازله درباب پتار د مینې نغمه زما د مازله درباب پتار د مینې نغمه چې د هر چا په خوله غزل شي بیا به مینا کوو مهرباني زما د مازله درباب پتار د مینې نغمه چې د هر چا په خوله غزل شي بیا به مینا کوو اوس مینا نکېږي اختیار مو دی د بل پلاس کې اوس مینا نکېږي اختیار مو دی د بل پلاس کې زمونږ وخت چې کله خپل شي بیا به مینا کوو او د جذبې د محبت چې شراوي خې پکې او د جذبې د محبت چې شراوي خې پکې جوړ چې پزلونو کې غوبل شي بیا به مینا کوو سحر جوړه برڼا کو پتیر کې ځان لا سحر جوړه برڼا کو پتیر کې ځان لا لار چې معلومه د منزل شي بیا به مینا کوو دا خاغله شاهد سحر سے کوو کد خایس په پرستان کې زندگی کوو کد خایس په پرستان کې زندگی ملګرو ته نه خبوي زندان کې زندگی اوس خواسته لایک افریدی ته چې موږ تخپل کلام وړاندې غزل نمبر 2 شیر ندی چې حالات داسې خاموش کړه یما حالات داسې خاموش کړه یما لکه تصویر خبره نشم کوي او ډاډا د زړه نه د خپل ژوند ملګرو ډاډا د زړه نه د خپل ژوند ملګرو د خپل ضمیر خبره نشم کوي ډېر زبردست ډېر ښکلی او ډاډا د زړه نه د خپل ژوند ملګرو د خپل ضمیر خبره نشم کوي او غزل دی ما محبت کو پغلا هاي شو ما محبت کو پغلا هاي شو او تا کړم په کلی کې رسوا هاي شو او شیر دی راته یو وسوا د بارودو په اور راته یو وسوا د بارودو په اور د پښتونخوا ټوله ښکلا هاي شو ډېر زبردست مننه او ادی دیول خه مسافر آشنا ادی دیول خه مسافر آشنا ای به خوشاله او کنا هاي شو ډېر زبردست او مونږ په پردی ویر کې کم سی وباسو مونږ په پردی ویر کې کم سی وباسو پر مونږ زړه ونه سو د چا هاي شو ډېر زبردست او لایک مونږ کومه ګنا کړی دا لایک مونږ کومه ګنا کړی دا د وخت په سر اکړه سزا هاي شو ډېر زبردست غلې لایک افریده سے لکه څنګه چې په زحمت په سراحت دا ستل پار خزان پسې بهار وي او نه بتل منت زاری زما د خولې وي نه بتل دغسې ستا د اوسنوار وي اوس ښاغلي اکبر ملنګ صاحب ته خواست دی چې د خپل کلام خواږه وشین مننه یو نظم دی مونږه ملګري د شر نه یو
مونږ امن غواړو مونږ ملګری د شر نه یو مونږ امن غواړو مونږ ظالمان ستمګر نه یو مونږ امن غواړو چې بی ګناه پر مسلمانانو کربلا جوړو چې بی ګناه پر مسلمانانو کربلا جوړو د یزید هغه لخر نه یو مونږ امن غواړو چې بی ګناه پر مسلمانانو کربلا جوړو د یزید هغه لخر نه یو مونږ امن غواړو او چې نن دا ظلم او ستم دی دا په کومه ګناه چې نن دا ظلم او ستم دی دا په کومه ګناه ول دې ګناه نه خبر نه یو مونږ امن غواړو او صفه اختر چې وی ماتم پکې سری وینې ډن وی صفه اختر چې وی ماتم پکې سری وینې ډن وی خوشحال په داسې اختر نه یو مونږ امن غواړو او مونږ یو ساده باده عجز پښتانه کلیوال مونږ یو ساده باده عجز کلیوال پښتانه اس پوی پلر اوبر نه یو مونږ امن غواړو او مونږ تل به درولا ته در ته جوړول سوچ کړو مونږ تل به درولا ته در ته جوړول سوچ کړو مونږ لنګون کې در نه یو مونږ امن غواړو او رسول منو خالق منو کوله کتاب منو رسول منو خالق منو کوله کتاب منو د چا په شانتي منکر نه یو مونږ امن غواړو ملنګ مونږ هر پښتون ګورو د دلبر په نظر ملنګا مونږ هر پښتون ګورو د دلبر په نظر مونږ قاتلان د دلبر نه یو مونږ امن غواړو ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه دا و ښاغلی اکبر ملنګ صاحب زما سترګې جړېدې چې ته روان شوې اوښکې کله ودرېدې چې ته روان شوې او ای زما د زړه سکونه اطمینانه ای زما د زړه سکونه اطمینانه د حلیم چاته پرېږدې چې ته روان شوې اوس ښاغلی عبدالحلیم حلیم صاحب ته خواست دی د غزل وړمبی شعر عرض کوم انګار صاحب ځان ورکې ووینم ورکې ټوله دنیا ووینم ځان ورکې ووینم ورکې ټوله دنیا ووینم د محبت نه ډکې سترګې چې د چا ووینم ځان ورکې ووینم ورکې ټوله دنیا ووینم د محبت نه ډکې سترګې چې د چا ووینم او د خکولی امن خاپیرای زما د زړه ارمان شي د خکولی امن خاپیرای زما د زړه ارمان شي چې په وطن د بدمنه تور بلا ووینم او شیر دی چې کنه آشنا وي شي آشنا د انسانیت په وجه کنه آشنا وي شي آشنا د انسانیت په وجه زما په سترګې شي خوږې لکه آشنا ووینم او شیر دی چې پزړه کې وایم لکه ما سره بخلاوی جانان پزړه کې وایم لکه ما سره بخلاوی جانان چې دوه یاران سره پخپلو کې بخلاوی وینم پزړه کې وایم لکه ما سره بخلاوی جانان چې دوه یاران سره پخپلو کې بخلاوی وینم او چرانه لاړې دراتلو ارمان دې ډېر را درومې چرانه لاړې ډېر را درومې یو ځل بیا راشه جانانا چې بیا ووینم او شیر دی چې کمې په ذهن را خورې شي د وختونو تیارې کمې په ذهن را خورې شي د وختونو تیارې ستا تصور سره په خوا کې یو رڼا ووینم او بل شیر دی چې سترګې راپورته کا د ټول عمر خفه جانانه سترګې راپورته کا د ټول عمر خفه جانانه دا مې ارمان دی چې د سترګې په مسکا ووینم سترګې راپورته کړه د ټول عمر خفه جانانه دا مې ارمان دی چې د سترګې په مسکا ووینم او مکتبه چې د خپل سپېڅلي محبت د تقدس په خاطر د خپل سپېڅلي محبت د تقدس په خاطر زم چې باړې ته نو حلیم به خامخا ووینم مونږ پښتانه چرې د امن لاره نه لټوو مونږ پښتانه چرې د امن لاره نه لټوو په خپل وطن کې د جنګونو لارې ښې پېژنو او مونږ د خپل وطن د خپل چمن سپرلي لیدلي مونږ د خپل وطن د خپل چمن سپرلي لیدلي مونږ د اغزغو او د ګلونو لارې ښې پېژنو اوس خواست کوم ښاغلي حاضر افریدي صاحب ته چې مونږ ته خپل کلام قرآن انا زمنوان دی جی صاحب امن ارشاد امن د ژوند د تېرېدو د انسانیت نوم دی امن
امن د ژوند د تیرېدو د انسانیت نوم دی. امن په اصل کې د مینې محبت نوم دی. امن پښتو د پښتون د شرافت نوم دی. امن د مرستې ورورولۍ د اخوت نوم دی. و امن اصول دی یو سبق ته یې جهان دپاره. و امن دستور دی یو عین دی د انسان دپاره. بلبان دی یه شي امن د پاکې یوې سپېڅلې جذبې رنګ دی. امن د زړه ذهن ضمیر د ازادۍ رنګ دی. و امن په لار د تراکې کې یو جامع رنګ دی. امن په مخ کې د حکمت پرسپې رنګ دی. و امن عنوان دی د اخلاقو یو قدرونو نه ډک. امن یو خپل دی یو مضمون د صفتونو نه ډک. و بل بند دی یه شي امن د ستر و پردې و د خیا کور دی. امن د ستر د پردې و د خیا کور دی. امن دنیا ته په دنیا کې د بقا کور دی. امن تیاره تیاره مخول له رڼا کور دی. امن د سولې خیر ښېګړې تمنا کور دی. و امن زانګو د سکون و د آرام غېږه ده. و امن د مور لکه خوږه د احترام غېږه ده. ډېره مننه. امن د ستر د پردې و د خیا کور دی. امن دنیا ته په دنیا کې د بقا کور دی. امن تیاره تیاره مخول له رڼا کور دی. و امن د سولې خیر ښېګړې تمنا کور دی. امن زانګو د سکون و د آرام غېږه ده. و امن د مور لکه خوږه د احترام غېږه ده. و بل شعر دی چې امن مخلوق له د الله نه د رحمت زیری دی. امن مخلوق له د الله نه د رحمت زیری دی. امن په ژوند کې مونږ ژوندو له د جنت زیری دی. و امن پیغام د سکون و راحت زیری دی. و امن په لور د ارتقا له د عظمت زیری دی. و امن د ژوند حکایتونه ټول محفوظ ساتي. و امن د خپلو اقداماتو تخفیف ساتي. و بل بنده یې چې امن د قوم و د ولس د کامیابۍ راز دی. امن د قوم و د ولس د کامیابۍ راز دی. امن د ملک و د وطن د تراکې راز دی. امن سیالانو سره سم یو سیالۍ راز دی. و امن د ژوند د سوکالۍ د خوشحالۍ راز دی. و امن که امن و زموږ به زندګي جوړوي. و امن که نو و د بنده به بندګي جوړوي. وروستی بند دی چې امن چې نه وي نه به دین نه به دنیا وي زموږ. و امن چې نه وي نه به خوب نه به خندا وي زموږ. و امن چې نه وي ژوند به ټول تالا والا وي زموږ. و امن چې نه وي په هر کور کې به غوغا وي زموږ. و امن د جوبل جوبل ژوند د رغېدو علاج دی. و امن حاضره څه ډېرو بیمارو علاج دی. دا ښاغلی حاضره کړي دی واړه بچي دي د ادم او هوا. واړه بچی دی د ادم او هوا وی محترم که انسان هر څنګه وي او کومه زاویه نه مخصوص رنگ حسن دی. کومه زاویه نه مخصوص رنگ حسن دی قدر یې وي چې ګلان هر څنګه وي. اوس مونږ خپل ګران مشر ښاغلي کندهار افریدي ته خواست چې خپل کلام وړمبی د یو مواره نظم دی دعا په نوم باندې بیا سلان غزل به ویو. سپرلی کنه راځي خیر نه دی راځي. سپرلی کنه راځي خیر نه دی راځي د وطن ونې بوټي امن غواړي. او چې وي ډزارای د ټوپکو توپو هلته کې څه وي د بلبلو نغمې او وږمې د ګلو به مخصوص څنګه کړې چې تور لوګي وي د بارودو خواره او د نفرت دیو چې وي مرۍ نیولې وایي بس د خوشحالۍ سندرې. او د نفرت دیو چې وي مرۍ نیولې وایي بس د خوشحالۍ سندرې. او خدایا بیا بعد د محبت راوالې چې بیا خاندان شي د وطن بچوړي کړې خاطر جمع پریشان وګړي میندې مړې کړې د بچو په مینه. بس لویا خدایا زما لویا ربه دا التجا مې کړه قبوله په در چې دا وطن مې شي دا زنګو د امن. اوس د غتل مطلار زو د غزل مطلار زو چې زړه مې چې تلی دی په تلي پسې. زړه مې چې تلی دی په تلي پسې مخ مې تویږي په هر ښکلي پسې. او شعر دی چې ستا د ښکلا تصور ما سره دی. ستا د ښکلا تصور ما سره دی خو اسویلي مې دی وتلي پسې. او دا ستا په پل باندې رقیب دی روان. دا ستا په پل باندې رقیب دی روان.
او ګور اخیران په پاکس په زلی پسې او څوک چې مین وي نو خپلواکي نه وي څوک چې مین وي نو خپلواکي نه وي ما خو بس هر څه دی منلی پسې او بس د چې وی مې خپل آشنا ګټلای بس د چې وی مې خپل آشنا ګټلای نور مې د هر څه بي بایللی پسې او شیر دی چې د سرو سپینو په لټون کې ګرځو د سرو سپینو په لټون کې ګرځو او ځکه خو یو د زیړ به خلی پسې او مکتار زو چې جوس کندهارا چې تابې وي د کول جوس کندهارا چې تابې وي د کول لا ناکامې بزو په کلی پسې میرا بون دا خغلې کندهارا په دې شي تا تا کا ویارا دومره سپکرا تا تا کا ویارا دومره سپکرا دا زما وطن او زما زمکرا او مې په خپل وینو بخور کړې مې په خپل وینو بخور کړې دومره کډندانا ما ذکر اوس په خپل کې ز خپل ګران یو په مشر خان کاغلی مسر خان دا سرتن خاص کوم یو سره خپل سلام السلام علیکم ز پہلا یو کتار سکو ارشاد خاد دیوی خاد دیوی آباد دا گلستان دیوی خاد دیوی آباد دا گلستان دیوی دا دا دستوري سرګلان دیوی اونم چی د امن پکې ناخلی سوک نوم چی د امن پکې ناخلی سوک دا جهان دی نوی اډوران دیوی ډیر دا ما سره یو لزم دی د خغلی مسر خان انګاشو دا من پاوالا بیا پوچ شوند خندا راولی بیا پوچ شوند خندا راولی خدای ته د امن فضا راولی ډیر ډیر بیا پوچ شوند خندا راولی خدای ته د امن فضا راولی او په وطن امن رورولی غواړو په وطن امن رورولی غواړو مونږ په هر لوري خوشحالي غواړو تازه غټه تل د سپرلی غواړو او ته په مونږ د امن هوا راولی خدای ته د امن فضا راولی نن هر یو ځان د خپل ځان خفه دی چرته چې ګورم جهان خفه دی د سرو ګلونو ګلستان خفه دی دې مړو غوټو ته مسکا راولی خدای ته د امن فضا راولی او مونږ د وطن په سر کې سر ورکو ویني به مونږ د خپل ځیګر ورکو واړه نړۍ ته دا خبر ورکو دې تورو تیارو ته سبا راولی خدای ته د امن فضا راولی خپه سکون هر یو انسان بشي په مونږ امن او امان بشي هر څوک د یو بل له قربان بشي او زړونو له د مینې رڼا راولی خدای ته د امن فضا راولی او مسله امن او سکون غواړو بیرغ اوچت تل پښتون غواړو د یو بیرغ لاندې ژوندون غواړو او دا دعا په خوله د هر چا راولی خدای ته د امن فضا راولی بیا په وچو شونډو خندا راولی خدای ته د امن فضا راولی کلام د ښاغلي مسر خان انګار صاحب زه د پروګرام اختتام د دستر خوشحال خټک په دا شعر باندې کوم چې د خلکو خیرخواهي لري په زړه کې مبارک شه بشری لري په زړه کې پامن اوسئ او خوشحال اوسئ والسلام.